بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکې هیلې په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. نن راځو په داسې یو مثال باندې، البته سټیټیک موضوع ده، په داسې یو مثال باندې کار کوو که چېرته داسې یو ګاډر ولرو او د دې په سر ډسټریبیوټډ لود هم شته او پاینټ لود هم شته چې د ایکس او د وای په محور کې په دې باندې عمل کوي. موږ غواړو د آر ای وای او آر بی وای د ریاکشن پیدا کړو چې څومره عکس العمل له دې خوا په دې باندې چې کېږي واردېږي. نو د دې دپاره چون دا ډسټریبیوټډ لود ده یا منتشره بار او دا هم پاینټ لود ده چې په یو زاویه باندې عمل کړی، البته په 45 درجو زاویه باندې. نو په سر کې زه راځم دغه منتشره بار زه په پاینټ لود باندې تبدیلوم. نو د دې کار دپاره که چېرته زه ورته ووایم چې کیو مساوي کېږي، فی الحال که چېرته دغه کیو چې 1 کیلو نیوټن پر متر ده، دا که چېرته په دغه فاصله باندې تقسیم کما، یعنی ولیکمه 1 کیلو نیوټن ضرب در 1 کیلو نیوټن پر چه ده متر ده ضرب در څو متره 3 متره. نو دا به مساوي شي 1 ضرب 3 دغه متر به له دې متر سره خلاص شي، نو دا به شي 3 کیلو نیوټن. پس کیو منګه پیدا شو 3 کیلو نیوټن. اوس دینه بعد زه راځم دغه پی چې 10 کیلو نیوټن ده، نو دا په پی ایکس او پی وای باندې دی عمل کړی، یعنی هم د ځکه په یو زاویه باندې دی عمل کړی، هم په پی ایکس باندې اثر ده، هم پی وای باندې. نو زه مجبور یم پی ایکس او پی وای پیدا کړم. که چېرته پی ایکس زه پیدا کوم، پی ایکس دا به مساوي شي پی ایکس زه پیدا کړم، نو دا پی ده، پی ضرب در کوساین د دغه زاویې، پی ضرب کوساین 45 درجې. اوس زه ورته لیکم پی مونږ ته راکړی ده 10 کیلو نیوټن ضرب در کوساین د 45 درجو. که زه راشم دلته کوساین د 45 درجو پیدا کړم 0.007 0.007. نو دا مساوي کېږي، دا که چېرته زه ضرب 10 کمه، نو دا به سي 0.0 کیلو نیوټن. اوس یعنی پی ایکس د ما پیدا سو 0.0 کیلو نیوټن. اوس که زه راشم پی ایکس مې پیدا کړ، اوس که زه وغواړم چې پی وای پیدا کړم، نو د پی وای دپاره پی وای دا به مساوي شي، پی وای مساوي کېږي همدغه پی ضرب در ساین د دغه زاویې ضرب ساین 45 درجې، نو دا به مساوي شي پی د مونږه څومره ده 10 کیلو نیوټن ضرب در ساین د 45 درجو. زه راځم ساین 45 درجې دا مساوي کېږي 0.007.
نو دا بشي چه شی 0.02 کیلو نیوتن. نو پی وای مم پیدا شو 0.02 کیلو نیوتن. وز رازما پی ایکس مم پیدا که پی وای مم پیدا که. نو اوس که چیرته زه د دغه ریاکشنو د پیدا کولو دپاره اول کې راسمه مجموعه د اف ایکس مساوي په 0 یعنی د ایکس په محور کې دلته چې وکمه دا د ایکس په محور کې قوې مساوي په 0 کوه. دلته یوه قوه شته چې دې ته چې وایي آر بی ایکس. نو دلته که چیرته زه دا جهت مثبت ونیسم نو دا مساوي کیږي آر بی ایکس منفی پی ایکس دا دی خوانه عمل کرده منفی پی ایکس دا با مساوی په 0 شي. دا با اوله معادله شي. اوس راځم مجموعه د اف وای مساوي 0 یعنی اف وای په محور کې چې څومره قوې دي پاس دي که کته دي دا چې کومه دا مساوي په 0 کوم او دا جهت پورته جهت چې کوم مثبت نیسم. نو دلته آر ای وای مثبت آر بی وای دا لاندې نه عمل کوي د دغه قوې عکس العمل ده. منفي له پاسه چې کومه قوه عمل کوي منفي کیو ده چې مونږه پیدا کړې او منفي چې ده پی ایکس منفي پی وای دا به مساوي په 0 شي. دا به دومه معادله شي. اوس چون دلته دوه مجهوله دي نو کومه معادله کې چې دوه مجهوله وي هغه مونږ نشو حل کولی. دې دپاره زه راځم په دې جي کې یعنې د بي په ټکي کې دلته زه مومنټ شی کومه 0 کومه راځم لیکمه مجموعه د مومنټ په بي نقطه کې مساوي په 0 بی نقطه کې مومنټ 0 نیسم او دا جهت شی کومه مثبت نیسم. اوس زه ورته لیکمه یعنی په دې ټکي کې په دې نقطه کې مونږ چې کوم مومنټ 0 که پس دغه کیو دا کیو ضرب کومه فاصله دې نیمایي فاصله یعنی دا مونږ په پوینټ لوډ باندې مخکې دلته تبدیل کړ نو دغه کیو ضرب د دغه فاصله یعنی 1.5 متره 1.5 متره مثبت دغه پی وای هم په همدې جهت باندې چې کړی عمل کړی یعنی مثبت پی وای ضرب کومه فاصله دې غزینه تر دې ځای پورې یعنی 3 متره او منفي آر ای وای د کوم جهت نه ده یعنی د دغو سره د دغه چې مونږ دلته د دې سره دا خلاف ده دا داسې عمل کوي او دا داسې عمل
راځم په دې معادله کې یو مجهول ده نو که چېرته زه د کیو قیمت مونږ ته راکړی 3 کیلو نیوټن ضرب ده 1.5 متر مثبت پی وای قیمت هم مونږ پیدا کړی پی وای دلته ده 0.02 کیلو ضرب فاصله څومره ده 3 متره دا د مساوات نه خواته نو دا لیکمه مساوي منفي د مثبت کېږي ار ای وای ضرب شپږ نو که چېرته زه راشم ولیکمه چې ار ای وای ضرب شپږ دا به مساوي شي دا که چېرته زه کومه 3 ضرب 1.5 4.5 مثبت 2.0 ضرب 0 دا دوامه معادله که زه راولمه دلته دې کې دا قیمت واچوم ار ای وای قیمت لرمه 4.28 کیلو نیوټن مثبت ار بی وای زه پیدا کوم منفي کیو قیمت مونږ لرو 3 کیلو نیوټن منفي پی وای قیمت هم مونږ پیدا کړی ده دا و.02 کیلو نیوټن مساوي 0 اوس زه راځم مجهول یو طرف ته معلوم بل طرف ته راځم ار بی وای دا به مساوي شي لیکمه 3 جمع و.0 لس.0 دا منفي دا هم سره جمع که دغه نه چی کوم تفریق کوم منفي 4.28 5.9 یعنی 5.8 کیلو نو که چیرته
دغه پی لس کیلو نیوټن او دغه 1 کیلو نیوټن پر متر په دې ګټر باندې عمل وکړي، نو د دې مقابل آر ای وای آر بی وای آر ای وای څومره 4.28 دا عکس العمل دی خو او 15.8 په دې جهت دی، یعنی آر بی وای. نو دا و د نن ورځې درس. که چېرته ویډیو مې خوښه شوي وي لایک یې کړئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. که چېرته انتقادات پیشنهادات لرئ نو موږ ته کومنټ کړئ. ډېره زیاته مننه.